हेलो जराता, سلامونه څنګه جوړه बिल्कुल तगड़ा यम। بیا نن خو ريچ نه خوري نن خو بل څه دي نن ګوپای فرم ګوپای ګو په ما خره کنه اشرف خان ناس دي کنه، هغه مت طریقه خای ارشد ارشد خان بیا وای ګو هغه خو ډی تا کړه دی غریب ورک ته دوا وتونه زم اوس لایو رالم وصال سره مو وختي وتی دي سلامونه ټول ته په خیر علی لایو ته هغه وای چې ارشد خو دې تباکلو او و یار شد نه قلار شي ارشد غریب ارشد خو دې دی تا کړه اچ په ځان پویده غریب ډیر دوا ته ورکته وسه ارشد اوس نه راضی لایو کنه، خزه منی کړه دا چې نه راضی لایو. نو اوس ګو اوس ګوپی خوري او دا شیان خوري نو بیا به دغه ته پوسونه کې سمسا نو ناس تا کنه پوس کو کوم ورنا کده بیا ورته وای کده چا ګیس میس بیا دغه یغه خدا پښتنی کوي بیا کنه پیره زه خراب یم. سلامونه ټول ته مرګرو اعظم ټیک نو مره اوسو رازونه بس نن لا یو رااله ما دا غبی رازم رستو شاید انور رازینو بیا غبل حرام او کنه سندل خټک وای اوس ګوپی خرم ما بیا به ارشد راشي غریب نو هغه بیا ته پوس کوي کته ګیس می سوی د چا یا ویخته کم ویخته خود دې ډیر دي کنه نو هغه به نور پښتنی کوي بیا دا کارونه مکه وستې تپ وست نه هغه خو حکیم صاحب دی نو ځکه تې خلک پوښتنه کوي مرګ څه وکوي ارشد خانه نن به صحیح لهجه درته ښایي ارشد راغلی دی هغې سره هغه دی ناستې کمنټ یې ورته کوي تاسو وایي داسې یو هغسې شاید انور راضی نیمه گھنٹہ گھنٹہ نیمه گھنٹہ پاس راضی ارشد بھائی صرف دماغ دے علاج کوم صرف دماغ دے کئی ہو دراغو ویختو کئی ہو سلام نہ سنگے ارشد ډیر ښه لګ دی، نو ما ورته ویل دی چې بد لګ دی، مکله ویل دی چې بد دی پړاو کوي. ارشد راغلی هلته ورته کمنټ کوي تاسو وایي داسې چارلی وا رونای هاي رونای رونای دا یو جینۍ ده دغه هلته ترکۍ کې اوسېږي دومره ښایسته هغه دغه چې دغه کوي هغه ګاګا ورته وایي څه شی ګټار ده کار ده که ګټار ده نه نه ګټار نه دی هغه بل هغه فاس او ګلیسې لګالو هغه شاروخان فلم کې نه لګوي څنګه بیا وکه هغه دغه هغه داسې شاروخان داسې نه وای پاس او ګل سه لګالو ارشد خان نن خو سره ته ولکه نه بیا جوس کې راشه دلته ناستې ګیم ګټي هغې ته ناستې ګفتونه ورته وجي دلته څه وکوي مرګر وګوره بیخي کار خراب دی ډبل ټاک وکوي فاین ثانک یو هاو آر یو I want that you come with me Layo one time. I want to see your bas nori num naraz da katkadi diyam sang katkadi diyam arshad puina shama margaro takda shi gore double thak pakai double thak pakai lasok nash tamasar alta hoy arshad ba gifting kai ma ta patra arshad kho arshad da kana خا
هغه وای چې په کټ پروت کې مخه سره خو اوس نشم رات لای لای هغه هم خو کټه ما باندې هاو کنه وای مننه مرګرو دا غسی ډبل ټاک خو کوي مننه من ګپتران مرازي علي بم مرازي زه سيد زه اوف لاين کېګم ولی بس خوب راځي یو دوه ګیم کوورې ګو من ګپتران وس راځي اوکي ڈبل ٹک پر ڈبل ٹک او یو ویل دارونا ډیر خسته دغه گئی هغه شیر ډیر خسته گئی ولا مان نو مې نه راځي دا غي څنوم دی هغه شي سی شي ا د سې د سې چې وای هغه شي څنوم یو هو پیانو وی پیانو هغه دسې ډانډا چې پراخ کیو هغه دسې دسې کوي هغه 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 څه نوم دی اس کو کیا بولتے گائز مجھے بتا مجھے خود نہیں بتا وائلن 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 دلته وتا گی گا گا وای کی شی وتا وای دلته په جرمن کې وائلن او دا یو جنې د دومره خسته غږی او یې زروس تر اعظم د سر لا ترکی کې اوسېږي گی هغه شیر ډیر خسته غږی ولا مان نو مې نه راځي دا غې څه نوم دی هغه شي سی شي ا د سې د سې چې وای هغه شي سنوم یو هو پیانو وی پیانو هغه د سې ډانډا چې پراخ کیو هغه د سې د سې کوي هغه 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 څه نوم دی اس کو کیا بولتے گائز مجھے بتا مجھے خود نہیں بتا وائلن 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 دلته وتا گی گا گا وای کی شی وتا وای دلته په جرمن کې وائلن او دا یو جنې د دومره خسته غږی او یې زروس تر اعظم د سر لا ترکی کې اوسېږي کما جنې دا غته چې لک سینډ کوم کې زماره طرف طرف شي چې فالو کوم اورګه مان نه اورګه بیا کمنټ وکي کنه موږ دا نو مې کران جانا کو بلاک یو وای وای برو اگر آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو واٹس اپ آپ نے صبح سے بند کیا ہوا ہے go in other side message کروں گے comment دادے بھی نہیں کروں گے رونائی go other side and comment sandal khatak she will follow you رونائی نو میں دے صحیح دا دا طرف تر راضی ڈیر خستے رونائی اوکے چکہ ما گانا ہوتا تھا وی دا بالی ووڈ او دار سب دس دومرا خستے گئی بالی ووڈ ہم آو نائس جيري دي سکو جيري زما په جوب کې درا وسو تو من جيري ها ایک فلاور اور میری قسمت بدل دے گا عائشہ وشے ناو یو کین سینڈ می بگ گفٹ ازا ایک فلاور نہیں مار سکتے تو یار ان سے بڑا گفٹ کیا مانگوں میں یہاں بھی تو سوچنے کی بات ہے وعلیکم السلام څنګه چاله مرګرو خی جوړی مرحبا مرحبا رونائی تھینک یو استعمال ہو رہا ہے
مننه ریحان، ثانک یو. ثانک یو. مرګر تکړه شي وره هغه سره گفت را انچتا. یا ظاہر کہندا اے پوسٹ اچھا جس بندے دی بیوی بہت غصہ کھاندی ہوئے نا تے اپنی بیوی دے ایک واری کہہ دینا کہ بڈھے بارے غصہ تے آ ہی جاندا ہے تھینک یو دی بیوی تہاڈے نال کبھی غصہ نہیں کھائے گی لائف ٹائم گارنٹی کال کو کال اچھا شاعر کہندا اے اڑیا اج مینوں دو ایس جو مان دوں سر تانوں سرے ماتھا پتہ نہیں لگ جدوں سو کے اڑتا جے پاگلو سنگیا کی تن سونیا انسان دی اکھا پتہ کتو کھل دی ہے وعلیکم السلام بیا جی جیڑا سر ہے اونوں ہو سر دا گورا ہاں شاید وتا وے حیات روڑ تا وے شاید دیتا وے وے دا دا کاروبار کوکے کون پینے پیگو میاں خلیفا ٹول پینے وے زیادہ صحیح صحیح